باز خلقو د وفا پنوم دوکه کړو چا د چا پنوم دوکه کړو باز خلقو د وفا پنوم دوکه کړو چا د شکریہ ده چې موږ هم وکړه او شکریہ موږ هم د خلکو ادا کوو چې بعضې خلک داسې مه شته چې ویل شي دې نه پټ شي نو څوک یې په داسې لکه دا خبره دی لکه عجیبه لګي په دې کې په داسې حالت کې چې څوک یې ته کېني خبره یې واوري دا ګډه خبره وي خو بل داسې ځای ته راغلي یو چې موږ مطمئنه کړو پکې ذهن سازۍ ضرورت هم نشته ځینې یو قیادت شوی ده یوه مشري شوې نو د قوم کې د اجتماعیت کوم فواید وي یمونه بهتره تاسو له پاته ده نو ایمو چې کوم موقف ته موږ د یو چې د کوم شي نه دا قوم خراب شوی ده د همدغې نه به جوړېږي دا غرونه مدنیات دا قومي شی ده قومي وو خو د بدقسمتۍ نه ورشه کوم یو نوی ترتیب شروع شو هغې سره قوم ټول تې تر بېتر شو نو او پس چې دا بیا قومي وګرځېږي نو انشاءالله دې سره به قوم بیا راجوړېږي نو موږ یو داسې ترتیب جوړ کړی ده چې دا کمپین پوره شي نو موږ بیا یوه ګرینډ غونډه دا قوم به راغواړو نو په هغې کې تاسو نو بیا خواست دا ده چې هغې کې بیا یوه خپله نمایندګي وکړو تاسو راشو که چا موافق موقف وي که چا متضاد موقف وي نو په هغې کې خپلې رایې ته اظهار کولی شي نو انشاءالله د تعاون باندې مې امید ده نو دا یوه خبره تاسو له مو راوړې ده مشران به مې خبرې ته دي مننه خاص کر پنځه کمر غونډې وسر وزیر صاحب او څوره مسالې کا پر وقوع کې او په وطن کې به هغه حل کولې د خلکو په اعتماد به هر وخت یې قال لبیک وي هغه نه بعد هغه ځوار او پوښتنه هغه په دې کیس کې منډې تړي ونی ډېر خوري کړل هغه کې سره مو منډې تړي ونی اوس دا خبره دا غواړم چې دا خبره یا خشوا نو ځوانانو یو خپل کې یو بیٹه کوم چې یاره د مو مشرف خو څه بډګان څه په دې ته چې مسله ده روټ چې راپورته شو چې کوم نو ویښ په یو ځای کې وړینو په حق مضبوطه کو چې باقي باندې موږ سره کې مسلې خبره کړو چې هم خبره کې حل ناغې دي په اړه متغیر راغلي چې دا ونه پروژه په کار چې مخکې سره مشوره خوري کړي دوه سره کړي چې بیا سره د بیک وي او موږ موږ شو چې څوره مسلې ضرور کړو دي چې هم خبره کې حل امید لرم چې موږ تاسو حمایت کوو او تاسو به موږ دا سمه چې هر څه په بډیونه سره کوم مړه مو سره وایي چې یو کندې چې یو کندې موږ نه ځون خپل کې تر پران سره په کار چې موږ یو موږ شو پوښې هغه په موږ الله دې موږ راضي شي او هغه رسول صلی الله علیه وسلم خان دې چې هغه دې په پاکي برکات ده نو امید ده چې تاسو به دې سره په دې کې تعاون جزاک الله خیر سر بھائی موضوع کری کنه تکونونه وي نو هغه شریک او بعضې شیونو د چا نه تاړې د چا نه پټي د چا نه بریدونه دا خپلول نه دي نه د ګورې ډالې کې جنګ او تشدد شته ده انشاءالله په خبرو باندې به یو بل قایل کوو اگر د سنخیلو لاندې وړو د سنخیلو مولانا صاحب سره مو خبرې کړې و انشاءالله چې د مشرانو ښې خبرې واوري نو عامه سړی ده انشاءالله یوې خبرې باندې به وداري پوهېږي به بل قوم د بختورو خلکو وي و انشاءالله دا قوم و او کوشش کوو چې بیا هم په دې باندې برابر شي کنه دې به بیا داسې مثال وګرځي چې یو خان و هغه به چې چرګه حلاله کړه غوښه به خپله خوړله او هغه اوبه موبه به نوکرانو له ورکولې د وارث خان چارو ایثار کړه والي چې نوکرانو نه یې غږ وکړه نوکرانو یې ته ویل چې هډوکي دې خپله خوړو او به دې په موږ خوړلې اوس ورته ځان ټینګ کړه نو انشاءالله د موږ قوم دا که نن نه وي دا کوم کسان یعنې چې د چا په واس کې دا قوت ته چې هغه لګیا دي غرونو کې کار کوي انشاءالله همدغه خلک به پکې ټیکهداري کوي خو قوم له به خپل حق ورکوي که اوس توڼو تحصیلونو جرګو له سره لوډ شو که نه نو دوره پې رشوتونه هم لاګي چې هغه دې قوم به انشاءالله ډېر وي خو که دا شی په صالحو په مشورې باندې قوم له ویر کړلی شي نو آخرت له به یې ټولو غاړه خلاصوي
و دې قوم حق وي. دې قوم کې ډېرې مسالې تېرې دي، هغې باندې تاوانونه لنډ شوي دي. بیا دې غرونو نه دې ټولو خلکو مزدوري وه، اوس غره نه نشي تللی. پوه شوې؟ نو دا د قوم حق ته انشاءالله دا ښه خبره ده چې دا څومره کسان یې واوري. پکار ده چې دې باندې لبیک ووایي. دا ټول عقلمند خلک دي، په شارې باندې ښه پوه دي او ښه جرګي بازن دي، یعنې په رواج او په دستور باندې ښه پوه دي. نو انشاءالله چې یوې خبرې نه به هم نیمګړي او دا قوم د ویر کړی قوم و چې ده به خلکو له ویر کړه کوله، او اوس هم پکې فقیرانو له ښې ډېرې میلوېږي. خو بهرحال د قوم یو خپل حق وي چې هغې باندې آخرت باندې سړي غاړه خلاصه وي، او دنیا کې پرې باندې په اس په سترګو باندې به ژوند کېږي. نو الله موږ ټولو له دې باندې هدایت باندې عمل توفیق راکړي چې ټول دې خبرې باندې ودرو، نو دې کې به انشاءالله یو وي د ټولو. وما علینا الا البلاغ. بیا تاسو باید پښتو یو شعر دی چې غریب خو ډېر یم څه به درکړم په بدل کې د راتلو، غریب خو ډېر یم څه به درکړم په بدل کې د راتلو، خو راشه د یو زړه مې هم در واخله او ستاسو غاړې مار شو. په دې شعر سره مو شکریا ده کوم د سپین ږیرو مشرانو او ځوانانو، دا کوم خلک چې نن ناست دي. زه په فیسبوک هم ګورم د دې نه پیله لکه په قوم او په وطن او په ملت کې ژوندي خلک او په خاورې باندې مین خلک دا نه دي، خو چې څوک پرې پوهېږي. پیله به زه دا معذرات وکړم لکه ښه هارون به یې پوه شو، د سجاد به یې له موږ سره پرسنل کې بیا رابطه کړي. خپلې مسلې مو داسې دي چې هغه کې سړی کور نه ګیر وي، نو چې کور جوړ کړي نو بیا بار له مزال وکړي. تاسو چې نن لګیا یو تاسو کور جوړو نو بیا بار له مزال وکړو. تاسو هم کور کې لګیا یو مونږ یوې نظریې خلک مخکې قوم کې د مو چې کوم دا انکار نه و، نه مو په باد کې کړی انشاءالله. څرنګه تاسو مخکې وویې که نه لکه سید وزیر علي صاحب مو یاد کړه، دا شونده انشاءالله که نه چې هغه جاپان او هغه تاریخونه پرېږدو، موږ به خپل تاریخ ښایو، موږ به خپل تاریخ ښایو، په خپل تاریخ په مزار کو یا انګور ونې به ځان نه جوړوو چې موږ خپلو کې کښېنو یو شو. خو دې کې داسې پیله خو دغه ګروپ خبره هارون به یې وکړه لکه ما وښوده چې دا مقام میلاو شوله. د قوم والا چې کومې خبرې دي لکه موږ پکې انټرسټ نه وه، یعنې خبرې اترې مو پکې نه دي کړي، لکه سوچ مو فکر مو نظریه مو وه، خو لکه ټایم ورسره نه وه چې موږ پکې داسې ویلي وې. خپلې مسلې وې د مشرانو ناست دي، فضل علي صاحب دا ټول ټنډي والا ملک ته دا ټول نه پاته وه چې موږ خپلې الټړي دا سبال هم قومونه رسي جرګان. موږ خدای شته چې موږ همیشه قوم دې موږ ملاتړ کړی. پیله موږ په دې ښه په جار شکریا ادا کوم چې په موږ کې معمولي مسله راغلې وه، یعنې په ګروپ کې میسیجونه کېدلو، پرسنل نمبرو کې مې موږ سره کېدلو، ټولو کولو، یعنې موږ سره فکر و او درد و په هغې موږ الله عزت وکړه. الله دې تاسو خیر جزای خیر دې چې دې بل خیر غواړو. بل د موږ پرون هم داسې مسلې وشوې، نن هم سبا له مطلب د کلي کې به ګورم سپینې خبرې کوو، سپینې خبرې کوو ځکه چې دې نه پیله د کامرو د تیارو یې نه کېدلې چش به څه رزلټ یې وراته. خلک به هم راغونډېدلو ورې دورې لکه شرطه مزه نه کړي. مخکې مې ته مو ویلو په پیله میټینګ کې زه ناست وم د سرجیدو سره چې یو شی به ته مخکې سټیپ اخلې سې به مزال به وا سټیپ به ته څرنګه اخلې لکه اوس زه به یو اگزامپل دېر کړم په موږ خو دغه د شروع د تېرېږي ټول ته پته. مو یو کله د تقریبا 850-900 سمثینګ داسې ابودي ده په خپلو کې. اوس چې کومې موږ ناست دي په حساب کتاب او په جوړ توړ لکه داسې پټې نه دي، ټول قوم نه واضحه دي چې په هر کلي کې او په هر کور کې او په هر قوم کې یو پیران موجود دی. دا نن چې موږ تاسو په دې کټونو باندې ناست یو فریاد کوو، لږ خو نه کوو که نه، په چا د لاسه کوو که نه. حجرې له اجازه به په دې باندې خفګان مه کوو. لکه زه وزې ته یم چې زه فخر محسوسوم چې په حجرې کې 15 تنه ناست یم. ولې محسوسوم؟ په حجرې کې ناست یم، غل نه یم، د قوم نه تېښته نه کوم، بله څه داسې خبره نشته، مخالفت د قوم بغاوت سوچ نه یم، ورانخواره نه یم، پسودي نه یم، ښه په جار یم نه ناست یم. ځکه چې د قوم روغې خبرې وي، روغه خبره تاله راوړي، څه ضرورت یې حجرې نه تښتي. حجرې کې سړي کېني، خودمختاره کېني، د ښه سوچ او ښې نظریې او د جوړې خلک کېني. دې کې مسئلې به روسي لکه اوس په کلي کې مونږ چې کوم نه د ټوپکو پورې لاړل، په قوم کې به داسې مسئلې روسي چې څوک به مطلب ټوله کېني نه، مایوسه کېږي به نه، مایوسي ګور الله نه خوښوي، نه امیدي به نه کوي. امید به ښه ساتي چې کومه اجنډا د ذهن کې کېنولې وي چې په هغې باندې به زه مزار کړم. ته به خپلې اجنډې لا ګورې چې کوم تاله رکاوټ جوړېږي هغه به ته خلاصوي. مخکې مو د قوم سره بیا به مو د قوم سره وو انشاءالله. الله ده په خیر او په دې وطن کې د خیر فیصلې وکړي، لکه زړه مو خفه شي. یو واحد دا ډاله ده چې ګرځي څومره مطلب د قوم مشران دي. ته وګوره په نورو ځایونو کې لکه دې شي ته لږ سوچ وکړو چې د کوم جرګې باز دي، کومې جرګې شروع شو، مړي هم ډېر وشو. لکه خپل ذهن مطابق سړی سوچ وکړي، ویلي انصاف نشته، حق نشته، ځانځاني ده. بیا خو پکې دا مسلې روسي، نو چې کله موږ د یووالي خبره وکړو د موږ به د دښمنۍ ختمې شي، د موږ به یووالی روان شي په خپلو کې، مخکې مستقبل به مو ښه شي.
نو موږ مخکې د قوم سره لکه اوس د مسلې وې چې تا نور کام راکام دي وردورې سبوی موږ خپلو کې جرګه مرګه ونوسو انشاءالله چې قوم لغه د ټولو زرمخیل لکه څرنګه سید وزیر حاجي صاحب مشري کړې وه که نه د زرمخیل قوم دا حجره د قوم ده په دې حجرې کې به درته پروګرامونه هم کېږي په دې حجرې کې چې د تاسو مولي جاني به د سره انشاءالله دا ټول کلی ولاړ وي مخکې به قوم د نورو کار نه ده کړی که د یاد سړی که د سړی قوم څه فیصله یې نو مشران ډېره مننه وګړي دونه پاس خبرې کول داسې وي چې په باندې موږ له مناسبه نه لګي خو بیا زه د موږ موجوده مومنټ چې کوم ده یا صرف دې د هغه وخت هم نه غوندې یو تاریخ یې ته وخم تاریخ خو بس یوه میاشت پهله جوړ شوی و که نه نو دې تاریخ دې بنیاد کې سید وزیر رئیس صاحب نامه موجوده ده ما دا یوه خبره وکړله ګروپ کې موږ چې یاره موږ بیا داسې قوم جوړول په کار ده لکه سید وزیر رئیس صاحب چې کوم ده هغه په کوم ترتیب باندې د قوم راغونډ کړی و یو سیستم یې جوړ کړی و نو چې هغه تاریخ له لوړ شو که نه هغه فارموله مو را جوړه کړو سنخیل زرغونخیل دا ټول په یوه هغه کې یو موټی شو په یوه پیج باندې را شو نو موږ بیا مخکې تللی شو دا ټول مسایل دا ټولې لانجې چې کومې دي موږ له راهنمایي موجوده ده لکه داسې هم نه وه که نه چې موږ یې ځان نه یوه خبره وکړه هماغه زړه چې کومه هغه وه هسټري وه هغه مو را ژوندۍ کړله او بیا مو مجیره یو محنت ته یو خوري ده دا وکړو د مشرانو راپسې دعوا وکړه چې مشران راپسې نه وه دا کار نه کېده او مخکې مشرانو رای نه بغیر مو نه شو تللی دونه مو هغه کوو رهنمایي اخلو دو دعوای مو سره ده او مخکې به د هغه چلو د مومنټ چلو خو دې کې یاسر بهی مو تاسو له بیا زه خپل ځاني ته ریکویسټ کوم چېرې تاسو په ګروپ کې حصه اخلو او که تاسو خپل مسایل وي هغې نه الله مو د زر راپاري کړي الله د په امن سره زر تر زره حل کړی هغې نه پاس مو ویل چېرې تاسو بیا د مومنټ حصه جوړ شو چې د قوم په یو ځای کړو په دې کې خپله خواري خپل محنت وکړو دا سړی څوک دی چې زما د زړه خبرې کوي چې په تیارو کې دا رڼا د زړه خبرې کوي چې په تیارو کې دا رڼا د زړه خبرې کوي دا سړی څوک دی چې زما